السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او د یو بل خوندور بنډار سره ستاسو خدمت کې حاضر یو او نن د سهشنبې ورځ نو نن موږ بیا دوه مهم موضوعات تاسو ته لرو چې هغه د صحت په باره کې هم دي او د صحت سره سره د زموږ ټولنې ته باید کومې خبرې دي چې هغه ډېره زیاته فایده ورته لري نو هغه دواړه موضوعات موږ دا وخت په فیسبوک چې کوم د بنډار دی شریک کړي دي او کوم چې انسټاګرام اکاونټ دی زموږ په هغې هم شریک کړي دي او تاسو کولی شئ خپلې پوښتنې یا خپل نظر له موږ سره شریک کړئ د فیسبوک یا د انسټاګرام او یا هم د ایمیل اډرس له لارې هغه دواړه ادرسونه چې دي د سوشل میډیا او د ایمیل هغه تاسو دا وخت ښکارېږي په تلویزیونونو خپل سکرین باندې نو تاسو کولی شئ چې موږ ته ایمیل راولېږئ یا هم کمنټ پرېږدئ او همدې سره زما د یلدا جان خوا ته چې په اشپزخانه کې درز و دروز جوړ کړی ده صحیح ده کله کله چې وایي ښځه په قار یې که نه نو هغه بیا ټوله خپل غوسه چې ده قار چې دی هغه په اشپزخانه کې باسي درز و دروز و گړز و گړوز یلدا جان خوب هستی وعلیکم سلام خوب هستی بخیر خوب هستی بخیر باشی کی قار هستی که دیگه جنگ کردی که درز دروز من گپ میزدم من گفتم خدای خیر یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو دارم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشید نجیبه جان امروز ما یک ویژه تیبل که از ترکاری است ویژه تیبل معنایش یعنی ترکاری ترکاری باب است یک نوع غذا است که برشان جور میکنم بسیار خوب است بسیار مفید است اول کچالو را از تراشک میکشیم دوستا باز زردکه باز پیاز سیره و کرمه اینجا کلش از تراشک کشیدیم یک اینه کرمش مونده مثلا اینمی چی واری جور میکنی اینمی کوفته کی جور میکنی از گوشت جور میشه بله مگم این کوفته چی است ترکاری بگوییم ترکاری باب است و کوفته بسیار خرد بله خرد ساس تن داریم ساس شیرین است سویا ساس است روغن زیتون است کانفلاور است هارد است مرچ سیاه نمک عادی سیر و زیره می باشد زیره ثابت می باشد یعنی پودر نمی کنیم کانفلاور هم میندازیم بله کانفلاور به خاطر بسته شدنش است یک دفعه ببینیم که چند شده که چند شده د ورته وایي چې یا د سبزي دا کوفته چې پخوي یا دا ورته وایي چې ویجیټیبل بالز ورته وایي چې تاسو په ذهن کې راځي خو دا نه چې د سبزۍ خوراک دی راځي چې دا په څو روپو کې جوړېږي ترکاری لازمه مواد کرم نیمه دانه 15 افغانی گازر 2 دانه 15 افغانی کچالو 1 دانه 2 افغانی اوړه 1 پیاله 10 افغانی کارنفلاور نیمه پیاله 10 افغانی پیاز 1 دانه 2 افغانی تازه مرچ او هوګه 10 افغانی زیتون غوړي ترخه او خواږه کیچپ د ضرورت وړ سویا ساس مرچ او مساله د ضرورت وړ واو ډیرو بخی کیمرامین سبزی خودی ما ځان ته په تلویزیون کې لیدله ما ته برای تلویزیون ما هغې کې ځان کتلو ښه اوس به درته یلدا جان وایي چې څنګه باید پخته بله دوستای عزیز من پیشترم گفتم کچالو را زردک یک دانه پیاز از تراشک کشیدیم کرمش رو نصفش مانده نصف دیگه‌ش هم میکشم از تراشک وقتی که از تراشک بیرون کردیم یک جالی یک چلو صاف هم میمانیم میره پس مواد داخل جلو صاف میمانیم یک 2 دقیقه دست خود بالایش فشار میدیم که میاو که اضافه میکشه اوش خارج شود بعد از عوضی که خارج شد دوستای عزیز کارنفلاور اضافه میکنیم آرد اضافه میکنیم مرچ سیاه نمک عادی و زیره را سیر هم تو میکشیم از تراشک بعد از این کلش میکس میکنیم وقتی که میکس کردیم دوستای عزیز این چوچه مثل که برای کوفته برای شوله قربندی جور میکنیم از وام که خورتر چوچه را جور میکنیم بعد از او در روغن زیتون در تخم پزی میندازیم در روغن را سرخ میکنیم وقتی که سرخ شد یک طرف میمانیم باز تخم پزی دیگه میگیریم کچپ تنده است شیرین است که کم سویا ساس یا را میندازیم خوب میکس میکنیم پس همین مواد خود که ما سرخ کردیم همین چوچه مثل کوفته وار که جورش کردیم در اون مواد میندازیم میشه چند دقیقه آتش میمانیم که خوب جوش بخوره مواد بخیر در مغز خود جذب کنه بعد از او در ظرف میکشیم و همراه نان گرم نوش جان میکنین دیگه در پولیش میتنین بعضی کسی که برنج بعضی کسا که خیلی جیم نداره کچالو را زیاد خوش داره میتونن در پولیش چپس هم بگیره دیگه میتونن هر طریقی که خودشون خوش دارن استفاده کنن و نوش جان حالی نخودک میبود اینجا یک چند ملاقم میزد از خوشی به خدا دانم آمد زود برش اینه من همدې سره زر زر زما دې نه مخکې چې د میت ولاړ شو یو ایمیل خپرونه کې شامل کړم زر زر خط جمال حیات لغمان شریف څخه تاسو چې له کومې ورځې اریانا تلویزیون ته راغلي یاست نو زموږ د کورنۍ په شمول همداسې زیات دي کورنۍ په لغمان او نورو ولایتونو د اریانا تلویزیون مینوال شوي دي هیله ده چې خپرونه مو همداسې ادامه پر مخ لاړه شي مننه خیر اوسې کور ودان
ښه نو ته د ټولو ولایتونو نه خبر لرې د مهرباني چې موږ دې خبر کړو موږ خو چې دا چاته وایي چې موږ ته دا ریټینګ وایي چې زموږ خپرونه یا زموږ تلویزیون خلک ګوري که نه ګوري خو بیا هم ډېرې زیاته مننه دمه واخلي دمې نه وروسته راستانه کېږو نو دمه راغلاست خپرونه بندار له نجیبې سره او دا وخت له ما سره زما درون خوږ میلمه دلته ناست دی پوهنمل شریف الدین عظیمي ارواپو ښه راغلاست مننه سلامت ښه یاستئ بس زه یو کس یم ما دغه ویلي نه خو ښه دی راځئ زموږ نن موضوع ډېره ښایسته موضوع ده او تاسو سره مو ډسکس کړی مو تاسو ویلي چې ډېر ښه دی زغم هم په فارسي کې څه ورته وایي تحمل یا تحمل پذیری یا همدیگر پذیری یا انعطاف پذیری په ټوله کې چې په موږ او تاسو کې ډېره زیاته کمه ده موږ چې د خپلې ټولنې ته ګورو نو موږ غوښتل چې نن عظیمي صاحب سره هم په دې باندې خبرې کړو تاسو خپلې پوښتنې هم د فیسبوک د لارې یا د ایمیل د لارې له موږ سره شریکولی شئ راځئ چې ولاړ شو او د دې په باره کې یو وړکی غونې پیکیج زموږ همکارانو تیار کړی دا وګورو بیا بېرته راستانه کېږو زغم د اسلام سپیڅلي دین بنسټیز اصل او د مسلمانانو دینی او اخلاقی دنده ده د زغم سره صبر بخښنه او حوصله مترادف کلمې دي او په دري اردو کې ورته رواداري وایي د زغم لغوي معنا منل دي او په اصطلاح کې د نړۍ پر مخ ګڼ شمېر کلتورونو د ژوند لارو چارو او د انسانیت بېلابېلو ډولونو ته درناوی منل او هغوی ته د قدر په سترګه کتلو ته زغم وایي یو متل دی چې وایي که تا ویل چې زه یم او ما ویل چې زه یم نو نه به ته او نه به زه یم که تا ویل چې ته او ما ویل چې ته هم به ته هم به زه یم یا وایي چې صبر تلخ است ولی بحر شیرین دارد دا د دنیا ستونزې همداسې دي خو که په مقابل کې له زغم نه کار واخلو نو بې له شکه چې کامیابه یو او که نه نو بیا یې نتیجه پښیماني او حتی دښمني ده ها ډېرې ښې خبرې نه به ته یو نه به زه یم دا نن چې موږ افغانان نه یو په یو ځای کې نه یو هغې وجه دا ده چې موږ دا وایو یو وایي زه یم بل وایي زه یم او افغانستان دغه حل دی او نړۍ به زما په نظر دقیقا هغه وخت جوړه سي چې دغه انسانان له ما ویلو تاویلو نه تېره سي او یو بل وزغمي وزغمي تحمل کړي هماغه وخت هماغه شیبه نړۍ جوړېږي زموږ مشکل څه دی مشکل دا دی چې زه فکر کوم دا چې یو بل نه زغمو هغې معنا ده چې دا اوس تاسو نیکټایي تړلې ده تاسو ته دا کلین شیف د ستاسو ویښته داسې تا دا ښه ښکاري عینه کې دې په سترګو دي زه یم نه دا عینه کې باید نه وي په سترګو کړې باید دا نیکټایي دی نه وه داسې ده که نه یعنې موږ هر یو په ټولنه کې زموږ دلته زغموی نه یو انسان چې څنګه دی لکه یلدا چې څنګه ده زه په هغې کې تغییر راوستل غواړم زه هغې شخصیت چې څنګه دی زه نه غواړم ښه نو تاسو راته دا وایي عظیمي صاحب چې څنګه وکولی شو یعنې دا موږ چې یو بل نه زغمو د دې علت به څه اول خو علت باندې اول خو علت باورونه دي ذهني باورونه دي یعنې موږ ډېره توقع کوو مثلا تاسو مثلا بېلګې په ډول تاسو یو ډول خبرې کوئ زه غواړم تاسو بل ډول خبرې وکړئ یا مثلا دویم واقعبین نه یو واقعبینه نه یو عیني واقعیتونه نه منو دریم هم یو ډول کمالګرا یو یعنې هر څه پوره غواړو مثلا تاسو یو جمله په یو رقم وایي صحیح ده مثلا کېدای سي یو انګلیسي کلمه پکې وایي کېدای سي یو عربي کلمه پکې وایي یا زه یو کلمه وایم کېدای سي یو بله د بلې ژبې اسپانیوي پکې وایم مثلا دا وایي چې نه دا باید ټوله جمله باید د دې سړي پوره وي دغه مشکل دغه مسله یعنې په لومړي سر کې ذهني باورونه دي چې موږ له زغمه ایسته باسي دا د ژبې خبر راغله نو اکثره نه خلک دا وایي که نه چې ولې انګلیسي یو لفظ پکې وایي یا پښتو چې وایي ولې د فارسي یو لفظ پکې راځي نو زه دا یم چې زما غوندې ډېر نیو لکه ستاسو چې کوم دلته کې ځوانان دي هغه خو اول چې درس وایي نو افغانستان کې نه پاتې کېږي خارج ته منډې وایي صحیح ده
کوم چې د بغیر د درس نه دلته پاتې دي هغه د یو بل سره د جنګ په ځای یو بل ته د بد ویلو په ځای بل شي نو دغه خو په افغانستان کې یو ښه تبدیلي نشي راوستی یو چینج نشي راوستی نو هغه افغانان چې کوم بهر په نورو خارجو کې ژوند په نورو کشور کې یا په نورو هیوادونو کې ژوند کړی ده او هغوی تعلیم یافته دي او په هر مسلک کې چې هغه صرف دا مسلک نه دی چې تلویزیون کې که هغه په هر مسلک کې هغه یو تجربه لري او هغه راځي دلته کار کوي نو تاسو د ژبې نه مه رانیسئ اتلیست وګورئ چې او دا زموږ ټولنې ته یو مثبت اضافه کوي که هغه انجینیر که هغه ډاکټر دی که هغه استاد دی که هغه ایون سوشل ورکر چې هغه خلکو ته کار کوي نو باید هغه یعنی موږ نه دا ډاکټر چې دا په خپلو خبرو کې انګلیسي لفظ ډېر وایي نو دا لرې کړي هغه کوم ډاکټر چې دلته قصابان دی هغه پرېږدئ بس اصلا دا ده نجیبه جان چې دغه انګلیسي سره ولې مشکل لري دوی راځي یو هغه وکړو یو سوال وکړو چې دغه انګلیسي سره د مشکل څه ده دا خو یوه ژبه ده بیا نه بیا چې مکتب خلاص کې بیا نو زره افغانۍ ورکوي چې زوی دی یا لور د انګلیسي کورس وکړي چې په خبره سره پوه شي دا هماغه مسله ده که نه چې ټول راځي سړکه ته وایي مرګ پر امریکا اما د زړه تر ټولو جدي هیله به یې دا چې هلته ژوند وکړي یا ګرین کارت واخلي یا ډالر وګوري بس دا ده چې راځي موږ زه دا وایم چې راځي یو اردو کلمې سره راځي له یوې عربي کلمې سره راځي له یوې انګلیسي لفظ سره کلمې سره مسله مه جوړوئ خلک وزغمئ یو څوک دی په ایران کې لوی سوي پیدا سوي یو څوک په ایران کې پیدا سوي را لوی سوي دي اوس یې دلته لږ ترې هغسې په اصطلاح ایرانۍ لهجه وکارول سي وایي ایرانیګا کس ښه یا مثلا وایي چې ای خرب زده است یا مثلا د موږ په بحثونو کې ځینې تیورۍ راځي د نورو په اصطلاح خو د موږ سایکولوژیستان خو ټول هغوی دي نو موږ خو دلته کار نه کوو ټول هماغه بهرنیان دي چې موږ ته هغه تولیدوي علم تولیدوي نو څنګه وکړو موږ بغیر د موږ په وطن کې د زموږ یو نسل پکې شهید شو یا ژوندونه له لاسه ورکړو په دې 40 کالو کې یو پکې پیدا شو راغټ شو دغه دی بې تعلیمه صحیح ده نو موږ د کوم ځای نه علم پیدا کړو بلکل ښه نو راځو به اول به دا مسله ورسره واضح کړو دوستانو سره چې دا مسله په باورونو کې ده یو دویمه مسله په اختلالونو کې ده موږ ځینې اختلالونه لرو مثلا په انګلیسي کې ورته ډیس آرډرز وایي پرسنل ډیس آرډرز یعنی د شخصیت ځینې ګډوډۍ ځینې اختلالونه چې عربي کلمه اختلالونه دي چې اوس دا الفاظ هم خلکو سره لږ واضح کړو دې عربي ته اوس ګوره ځان نه عربي دا اختلالونه مثلا یو څوک دی ژور خفګان لري هغه زغم نسي کوی یو څوک دی انزایټي لري یا ډار لري هغه زغم نسي کولی یو څوک دی غصه لري هغه زغم نسي کولی یو څوک نرسست یعنی خودشیفته دی ځان په ګران ده بېمینده هغه زغم نسي کولی دا د اختلالونو بحث ده چې دا مې علت ګرځېدی سي درېیمه بحث د مهارتونو ده سکلز ده بیا انګلیسي راش کوه کارول مهارتونه دي هغه د ځینو خلکو نه دي زده مثلا څنګه د خپل پوهاوی لوړ کړي ډېرو بخې دا خبر رانه یېرېږي تاسو ویلي چې څه مو ویل سټرس هغه مهارتونه سکلز او سکلز که نه تاسو انګلیش اوس مخکې هغې خبره کوو نو ما ته مې چکن وینګز هغې ما ته چې مې چکن وینګز په فارسي کې څه وایي نو دې ما ته وایي چکن وینګز وایي نو ما ورته مې نه په فارسي کې څنګه چکن وایي که نه نو هغې نجیبه جان کلي شان مې ګو دا رښتیا هم دي که هر څوک دی که نه هغه چې لاړ شي که نه دا فاست فوډ دې ته وایي چکن وینګز لکه بلکل اوس دغه د موږ د اروپا مسله هم همدغه ده که نه ارواح نه ده د موږ علم څه ده د ارواح پوهنه نه ده اما چون دغه لغت اوس موړ سوی ده په اصطلاح موږ هم وایو ارواپو وایو یعنی روانپوه نه وایو که نه یا سایکولوژیست نه وایو دا د مهارتونو درېیم اړخ د مهارتونو ده مثلا موږ سکل نه لرو دغه زغم چې ده دا یو سکل ده دا یو مهارت ده دا باید خلک زده کړي دا باید خلک کسب کړي دغه دوه درې علتونه دي چې موږ متاسفانه نسو کولی چې هغه وکړو زغم وکړو یو د هغه مسله هم ده وبښئ دغه د هوش مسله موږ ځینې اروپان په دې باور دي وایي دغه زغم څه ده دغه امپذیري دا ډېره ته په هوش پورې اړه لري یعنې هغه ځینې خلک دي دغه وړتیا نه لري دغه کپسیټي نه لري دغه پوټنشل نه لري استعداد نه لري هوش نه لري ځینې بیا وایي چې نه هوش لري هغه هوش وده نه ده کړې رشد نه ده کړی چې دغه زموږ په بحثونو کې دغه ټول علت دی چې موږ په ټولنه زغم نسو کولی یا زغم نه لرو او یا یې کوو نه کوو
وخت دې خبره وکړله چې هغه دی لکه دا ارواپو په نوم چې نشته خو دا اوس رواج شوی دی ځکه چې پښتو کې باید لفظ ورته ووایي نو خامخا د کدي صاحب حکومتو په 2002 کې زه د پاکستان نه زما نور همکاران هم دغه تلویزیون مونږ از سټیټ ګیسټ دلته راوغوښتو ځکه ما یو خپرونه جوړه کړې وه جشن استقلال افغانستان باندې نو اکاي صاحب ویلي چې دا نو څنګه دا هلته د پاکستاني ده او داسې خپرونه یې جوړه کړې څنګه پوهېږي بیا چا ورته چې نه دا افغاني ده خو هلته پیدا شوې هلته یې درس ویلی نو زه خپل ټیم سره راوغوښتم نو موږ هلته ناست نو زه د هغه کس نوم نه اخلم نو هغې وایي چې نه په تلویزیون کې تاسو انګلیسي ډېره وایي دا پښتو نه وایي دغه نو هغې وایي چې تاسو ولې وایي چې موږ ټلیفون ته نو ما ورته ټلیفون ته څه ووایو نو سوچ یې وکړو وایي غږ دبلی ټایپ ته هم غږ دبله وایي نو بیا خو غلطېږي هم سره و نو غږ دبلی دا نه یو بل مې واخیسته شړنګ سوټی لسن لکه ستاسو شړنګ سوټي باندې ګوره تعصب ده دا تعصب ده ګورې دلته اوس کېدای سي ځینې د ادبیاتو استادان موږ اوري که نه کېدای سي په قار هم سي راته ګورې دومره مه پسې ګرځئ زیاتې دمه اخلم بېرته راځم دمه بیا راغله خپرونه بنډار له نجیبې سره نو تاسو څه وایئ چې قیام الدین ته باید پښتو کې څه وایو ولاړالدین ځکه چې بیخي کلک نو دین خو هم بیا عربي ده دین هم عربي کېږي دا هم عربي کېږي ښه زه دا یم چې نه خپله نورې ژبې زده کول که مهارت دی نو خپله ژبه باید هیره نه شي دا ښه خبره نه ده خو څه وکړو هغه خلک چې په داسې هېوادونو کې چې هلته نورې ژبې ویل کېږي او که د هغې نه متاثر نو موږ هغې ته زمینه داسې مساعده کړو چې هغه دومره راحته اوسېږي چې اساسا زه تاسو یم زه ما دا فارسي چې اوس لږه ډېره څومره وایم دا فارسي ما په دې یو کال کې زده کړه صحیح ده چې ما فارسي نه اورېدلې وه نه مې چېرته لوستې ده بیخي خو که ما زده کړه نو زما نه دا ده چې که وخت ورکړی شي او یو کس زحمت وباشي زده کولی شي نو که زه فارسي زده کولی شم نو دا هم کې او زما پښتو مخکې چې ما پښتو کې خبرې کړي اوس ډېر زیات فرق پکې راغلی ده که نه خو وخت سره خو دا ده چې باید هرې ژبې ته موږ ځای ورکړو او ورخطا نه شو او هېڅوک نه ورک کېږي د هېچا ژبه نه ورکېږي انشاءالله او پښتو داسې ژبه نه ده چې ورکه شي او بل ژبه خو دغه لویه مسله په افغانستان کې دغه نه زغم دغه ژبه هم نه ګرځېدلې ده یعنې تعصب چې یعنې ګورې موږ یو دانشګاه په پوهنتون باندې څومره جنجالونه جوړ کړل که نه یعنې یوه کلمه نسو سره زغملی یو لفظ نسو سره زغملی بیخي نږدې د ذاتي مړکو سره یو له بله دا ګورې دا عادي مسایل دي چې دا د زغم مسله ده که نه دوی زغم نه لري که نه د یوې کلمې زغم نه لري دري ژبې د یوې پښتو کلمې زغم نه لري او پښتانه د یوې دري کلمې زغم نه لري بس جنجالونه سره جوړ کړي دي ښه زه بېرته دې خبرې ته راځم چې دغه زغم زه د مکتب خواته راځم ځکه چې زه ګورم چې زمونږ کوشنیان اکثرا چې دي کوم استادان چې دي کوم هغې ډېر ښه درس ورکوي خو ډېر استادان دي چې هغه وهل هم کوي صحیح ده او هغه دا وایي چې دا کوشنی درس نه وایي نور یې زما حوصله واخیسته نو د دې باره کې چې د استاد د خپل شاګردانو ځکه چې په خپله هم استاد تورندای اول خو زما تر اوسه پورې شاګرد نه ده وهلی له نیکه مرغه زه خو مې خپلو محصلینو شاګردانو سره بیخي لږ ملګری داسې یم نو دا څنګه کوي هغې وایي چې موږ ټول ورځ دومره ستړي دومره کوشنیانو ته موږ درس ورکړو موږ څنګه زغم دا زغم ځان کې څنګه پیدا کوي تورندای وایي یوه اروپو ده د تربیتي اروپونې پلار ده هغه وایي کله چې لاس پورته کله چې تاسو لاس پورته کړه لاس هم چې وایي پورته کړه چې په ماشوم باندې وار وکړئ وایي دا په یادو راوړئ چې 50 طریقې وې 50 روشه وه چې تاسو پرېښودل او وار ته مو مخه کړه 50 طریقې هم پرېښودلې دا 50 طریقې ډېر داسې مسایل پکې وو په دې 50 طریقو دا مشکل حل کولی شي تاسو چی هست بخیر امروز السلام علیکم دکتر صاحب خوب هستید بخیر ساعتان خوب است چیا ګوره موږ ډېر مهمه موضوع باندې خبرې کوو ملاقي خبره وره ته کولی شي بیرته لاړ شي نجیبه how are you و ما خوب هستین بخیر تحملش میکنیم خیره چی حال دارید دکتر صاحب خدا زما
فشار مې پورته شي نور چې زه دی وګورم موږ ویې زغمه دغه زغمل یعنی همدا یې مو زغمه. نجیبه نه د اوس په دې موضوع کې څه کار دی برای چی اومدی نجیبه سایکو روز تا بگاه هر روز 1 ساعت به مردم لایف میگه نه هم دیگر پذیری باشه یکی دیگر رو بپذیره یکی دیگر رو تشویق کنه ولی خود از یک میبینی هم دیگر پذیر نیست دکتر صاحب. چی هم دیگر پذیر نیستی. چطور اگر تو هم دیگر پذیر میبودی تا بالا مجرد نمیماندی وقت عروسی میکردی. یک میار نامزدی و مجرد ازدواج. ای خیر ببینی ډاکټر صاحب زه څنګه ته مې ناسته وی دکتر صاحب واقعیت میگه دونه خو سیاستدان هم زر نه بدلیږي چې پارلیمنت ته ورسیږي ته دونه زر بدلې ده سره هم یو خو دا ګورئ دا یو آغا دی یو بیادر ښه یو ملاقی ده آغا ملاقی ده عالیجه د همسایه از کسی تحمل کو خود تو هم تحمل نداری نه جگرم خون میشه دکتر صاحب چی تحمل کنم چه نزی خب دخترها امیال صاحب 6 تا اولاد است یه چارسی نکرده تحملش کن چی رو تحمل کنم دیگه هم دیگر پذیر نیسته خو سایکو ما عروسی کنم نکنم برای خودت چی خودت تا تا ما به خاطر ازی گفتم جگرم برات خون میشه تو زیاف بچل 1 سال دیگه پیچه سفید چی میری یعنی میال گرم هستی دمی فیسبوک برو نجیبه جان سن کتما مردم عکس میگیره بازدگوشون چی میگه سلفی سنگه ده نجیبه خوبه یو کال کنه تا ویلیم که ژوند و عظیمي صاحب تاسو به مې زه به مې هم دی خدای به نه وي دی په همسا را رواني بیا تو کارسی نکردی 15 سال دیگه میچلی خو ماگم سایکو اگزیکټلی چې واده وکړې یو کال کې خلاصېږي چې واده وکړې لکه د دغو نه 2 کالو کې خلاصې واده خو غم دی نو اوگاپانه ساقامان ولی سایکو سلمان خان عروسی نکرده سایز تو از او کلان معلوم میشه سلمان خان عالم خورد بچه معلوم میشه سلمان خانه که یک واده در فیلم ما برده میشه سلمان خان کی است تو سلمان خانه میگی و دیگه هم دیگر پذیر باش بگوش دکتر صاحب میگمش یک روز تو خودت چاشپزی کو یلدار ایگه بشم هم دیگر پذیر باشم نباشم هر چیزی که بعد اگر مشکلی باشه که ما خودت بگیرم ما خودت هیچ وقت نمیگیرم ایگه واضح باشه صحیح ما کدام وقت گفتیم ما رو بگی این هم دیگر پذیری ازی تنها به می میشه که آدم عروسی کنه خب من نمی چیز میگم نه تنها خب این نمیشه امروز چیز خوبش پخته که سرگپ آمده میبینی هر روز هر چیز خوب پخته میکنه نام خدا ما گفتیمت مرا بگی می خب هر وقت میگی نگفتیم ما تو را میگیرم دکتر صاحب ما پس میم اوزه فشار مو پورته که اوزه ما پس میم یلدا من کت کار دارم تا امروز کار نداری دروازه را یلدا جان بسته کو که نمی نان تیار میشه با سرش حمله میکنه د افغانستان نارینه معمولا د ښځې و د واده و د شیانو په اړه فکر کوي او د غریب خوشبه ورځ خوب او زه خو دایمه د ډېرو افغانان چې وخت ما په تلویزیون کې ګوري واده دې کړی کله به کوې واده دې کړی کله به کوې او خدای تاسو کړی دا ډېر غټ کار دی زما په ژوند کې نور ډېر کارونه دي لکه بنډار چې زه موږ داسې فکر کوو چې ښځې یوازې واده ته پیدا دي واده ته پیدا دي او دا خبره یو 15 کوشنیانې او بس د دیګی پخې ښه بس را په هر حال وبېزغمو وبېزغمو زی زغمه ډاکټر صاحب اخره کې غواړم چې د موضوع راغونډه کې او موږ ته وایي چې باید څنګه وکولی شو په کور کې هم باندې هم په دې ټولنه کې زغمل باید راشي اول خو باید خپلو باورونو ته لږ لږ بدلون ورکړو یعنی دغه خلکو نه توقع او هیلې او انتظار کم کړو یعنی هر څوک په خپل کچه په خپل سټیج په خپل اندازه ومنو هغه څه چې واقعیتونه دي هغه ومنو مثلا یو میرمن راځي وای ما په سره کې خلک ځوروي وخورې ته خبر یې چې په دې وطن کې 40 کالګي جنګ روان ده او اتیا په سوري کې خلک نالوستي دي ته اوس ګیله کوې چې ما دې خلک نه ځوري دا ټولنه باید دا مسایل ولري بالاخره یعنی په داسې یو جنګ ځپلې ټولنه کې دا مسلې راځي یا ځان ګوش کړي مام ګوش کړي یو بل باید کوشش وکړو چې یعنی واقعبین اوسو دریم باید کمالګرایي خوسي واقعبین همدغه یعنی واقعیتونه ومنو دې ټولنې یعنی چې دا حقیقت دا ستانو دا ټولنه کې دې شان روان بل باید مقایسه ونه کو مثلا یو احمد یو ښځه به کاري ښه الفاظ کاري محمود یې ښه نه کاري خو محمود په محمود کې ومنئ احمد په احمد کې ومنئ بل مهارتونه باید لوړ کو د خپل د زغم مهارت باید لوړ کو د سټرس مدیریت باید زده کو د غصې مدیریت باید زده کو خودآګاهي باید پورته ویسو د ستونزې د حل مسله مهارت باید زده کو چې څنګه یوازې جنګ نه دی یوازې جنګ نه ده موږ کولی شو ډېر راحت راسو وایي جنګ نه باید جنګ نه راځي حل کو مسله یعنی دنیا غټې خبرې دي په پښتو کې متل وایي ستونزې په خبرو اورېږي
مشکلات په ستونزو او که په ټوپک وي او په یو بل وژنه باندې وي خو وطن به زموږ ګلزار به کم دی. او که احیانا د اختلال مسله یعنی یو کس ناروغي یو ستونزه ولري د مثلا رواني اختلال ولري هغه باید تداوي سي. هغه باید تداوي وسي. او که احیانا یو چا رشد نه کړی یا هوش مسله ولري هغه هم کولی سي چې په برخه کې کار وکړي، خپل رشد ته وده ورکړي، مهارتونه لوړ کړي، خپله مطالعه لوړه کړي، ښه ملګري پیدا کړي او د زغم او د همپذیرۍ روحیه پیدا کړي. مننه. خیر اوسې. ډېره مننه چې راغلې ډاکټر صاحب. کورم ودان دا وخت له موږ سره د مره دمې ته ځو بیا بیرته راسانې کېږو. راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. نن مې چې کوم موضوع نیولې ده زمونږ اکثرا خویندې د دې مشکل سره مخامخ دي او بیا بدبختانه نجونې چې دي نن د ډېر کم عمر نجونې مي که د ډېر عمر یي که واده کړي ښځې نو هغه یا کیست یا سیست ورته وایي چې په هغوی کې پیدا کېږي صحیح ده یا د غوښې رسولۍ ورته وایي یا ټیومر چې هغه پکې پیدا کېږي د ښځو په رحمدانۍ کې یا نو دغه موضوع ما نیولې ده تر څو وکولو چې نن ډاکټر سره په دې باندې خبره وکړو او تاسو ته هم معلومات درکړو ځکه چې زمونږ په دې ټولنه کې ښځه همیشه غریبه د مشکلاتو سره مخ یې او که د دې علاج ونه شي نو هغه واده نه وروسته بیا بې اولادۍ سره مخ او بې اولادي چې راشي نو بیا موږ پې 3-4 ښځې هم کوو او د هغې ژوند نو د جهنم نه هم سخت کو موږ په دې دنیا باندې. راځئ چې دغه د کیست یا د سیست په باره کې د ویډیو کلیپ وګورو بیا بېرته راسانې کېږو. سیست د مایعاتو کڅوړې دي چې د بدن په بیلابیلو ځایونو کې جوړیږي. په دغه کڅوړه کې د میکروبونو او د ټکولو له امله مایعات جمع کیږي. سیستونه د میرمنو عامه ناروغي ده چې تر ډیره په تخمدانونو کې پیدا کیږي. ځینې وخت په یو تخمدان کې وي او ځینې وختونه په دواړو تخمدانو کې جوړیږي. دا کڅوړې په ځینې وختونو کې زیان نه رسوي او ورو ورو خپله له منځه ځي خو په ځینو حالاتو کې له معمول حالت څخه ډیر لویږي او په تخمدان باندې بده اغیزه کوي. بله و ډېره مهمه موضوع زه به غواړم چې زموږ ټولې خویندې دا خپرونه ښه په غور سره وګوري او کولی شي خپلې پوښتنې د فیسبوک یا د انسټاګرام چې کوم د بنډار اکاونټ او یا هم د ایمیل د لارې له موږ سره شریک کړي. له ما سره په دې موضوع باندې خبرو کولو دپاره ډېره محترمه ډاکټر سمیره شهیر رحیمي دلته له ما سره په سټوډیو کې د ښه راغلاست. تشکر، سلامت باشید. نو اول پوښتنه به زه ستاسو نه دا کوم چې سیست یا کیست چې ورته وایستی که دا موږ ته تشریح کړي چې دا چی شی دی؟ خب در قدم اول ما یک تعریف از خود تخمدان‌ها می داشته باشیم به خاطر از اینکه موضوع بحث ما همین بحث بالای کیستای تخمدان است. تخمدان‌ها ساختمان‌های مثلث شکل هستند که در دو طرف رحم قرار دارند به امتداد نفیرها در داخل عضله و اینا در حالت نرمال تقریبا 2 تا 2.5 سانتی متر طول دارند و وقتی که هرگاه همین کیست در داخل تخمدان‌ها به شکل فیزیولوژیک چون یکی از اعضای تولدی هستند اینا هر ماه به تعداد 1 یا 2 فولیکول یا تخمه وقتی که یک دختر جوان میشه کلان میشه یا یک خانم در اونجا پخته میشه به پختگی میرسه و بالاخره اوولیشن رخ میده. یعنی همون تخمه رپچر میکنه. اگر خانم شوهردار باشه معلوم دار است که اگر ارقا صورت بگیره خانم حمل میگیره. ولی در حالاتی که همین تخمدان ها به شکل درست فعالیت خود بعض حالات انجام داده نتونن و یا بعضا به شکل نرمال بعضی کیستا یا همو آبلگکایی که پر از مایع هست که به پشتو دو بودانه ورتوی داش پیدا میشه و اینمی میتونه یک طرفه یا دو طرفه باشه و یا بعضا به شکل بعض اختلالات یا اختلالات که میتونیم رو بگوییم که دیگه قسمتای وجود از جمله دماغ در اون رول داره. میتونه کیستای در اونجا در داخل همین تخمدان‌ها تشکل بکنه که او باز پولیکیستیک اووری است. اوکی ډیر ښه. نو دا راته وایي چې څومره څو قسمه لري دا؟
این کیستا اصلا اگر همون شکل نرمالش باشه که ما گفتیم بعض وقتا پیدا میشه و تشکل میکنه، میتونه به شکل کورپوس لوتیل کیست باشه، یعنی وقتی که اوولیشن رخ میده، یعنی یک تخمه وقتی که پخته میشه از اینجاش وقتی که خارج شد میتونه در اونجا یک باقی از در جای از یک کیست تشکل بکنه که به نام کورپوس لوتیل کیست یاد میشه. بعضن از باعث موجودیت یک تکلیف از به نام مول هایدیتیفورم دو هم یک تعداد کیستای بسیار زیاد در دو طرف در تخم دانا پیدا میشه که به نام تیکولوتیل کیستا یاد میشه که او تقریبا شکل مرضی ما گفته میتونیم، چون خانم مول هایدیتیفورم داره، بنان ممکن است که امی تخم دانا بسیار زیاد به حساب تنبیه شون و اونجا کیستا تشکل بکنه. و یک شکل دیگهش فولیکول ریتنشن کیست می باشه که از باعث تحریک بیش از حد تخم دانه، مثلا در خانمایی که دوا به خاطر حمل میگیرن، مثلا کلوموفین میگیرن، وقتی تخم دانه زیاد تنبیه شود ممکن است که در اونجا کیستای متعدد در دو طرف یا یک طرف تشکل بکنه. خب اگر هورمونز ایمبالانس شود از اون جور میشه هورمونز اگر ایمبالانس شود؟ بله، در خانم هایی که گفتیم اگر هورمون میگیرن، مثلا کلوموفین میگیرن، یعنی اندکشن اوولیشن میکنن، دوا میگیرن، بعضا در خانم هایی که آیوهای نزدشان صورت میگیره از این شکل که مثلا نرمال اونا حمل نمیگیرن تداوی میکنن، نه از بیرو مثلا زیاد برشان هورمون داده میشه، یعنی یا مثلا این در بین دخترها که پیدا میشه سیست باز مجرد که می باشن. بله. علتش این شده میتونه که مثلا او وقت پیدا میشه که هورمونز ایمبالانس شود، مثلا از استرس هم میشه، نه که مریضی ماهواریش بی تایم میشه و وقتش صحیح نمی باشه، یا مثلا چند روز پیش میاد، یا مثلا تایمینگش پیش و پس میشه و او به خاطر می باشه که هورمونز ایمبالانس شود. او از استرس هم میشه یا گان وقت چیزا میشه، او هم علت میشه که سیست پیدا شود؟ بعض وقتا در خانم ها در صورت که تغییرات هورمونی رخ بده ممکن است که کیستا تشکل بکنه، ولی در مجموع شکل نرمال یا سیمپل سیستا بعض وقتا اصلا اتو یک علل مشخص نداره. مثلا یک اوولیشن رخ داده در جای اونمو تخمی که از جایش آزاد شده در جای از یک سیست تشکل کرده که سیستا میشه سایزشان مثلا تا 8 سانتی متر برسه و اگر مریض کدام اعراض نداشته باشه، درد نداشته باشه، مثلا کدام پرابلم خودش شکایت نکنه یا مثلا عادت ماهوارش بی‌نظم نباشه، ممکن است که خودش در ظرف 2 تا 3 ماه بدون از اینکه ضرورت به تداوی شود خودش رسم شود. ولی اگر باز اختلاطات را به وجود بیاره، مشکلات را ایجاد بکنه، خونریزی داشته باشه یا درد داشته باشه، تداوی میشه، یا مثلا در یک ماه 4 دفعه ماهواریش عادت ماهوارش زیاد شود یا مکمل عادت ماهوار برای بیش از 6 ماه قطع شود، در این حالت است که باز ضرورت است که باید خانم حتما نزد دکتر مراجعه بکنه. اگر دختر خانم است نزد دکتر مراجعه بکنه. ما به خاطر میگم که مردم ما به زمونږ خلک دی باره کې ډیر کم معلومات لري او زمونږ نجونې غریبانان یا د شرم نه یا نشي ویلي مور ته او دغه مشکل زیاتیږي بیا یو ځای ته رسیږي چې هغه ډیر زیات جدي یو مشکل ورته پیدا کیږي. نو په دې خاطر باندې زما زیاتره فوکس چې د هغه د نجونو په مشکل باندې چې نجونو کې کم سیستم نه ما ځکه درته ویلي چې هغه چې د دې د میاشتې مرض چې دی دا چې په وخت باندې نه راځي هورمونز امبالانس شي نو هغې سره هم کیدلی شي دغه سیست یا کیست ورته وایي مثلا د اوبو دغه دانې په نجونو کې پیدا شو د هغې په وخت باندې تداوي ډېره زیاته ضروري ده. ښه دا راته وایستئ چې د اوبو دا سیست چې دی یعنی د اوبو دانې چې دي د دې علاج ممکنه ده بغیر د اپریشن نه چې اپریشن نشي؟ خب در صورت که اعراض نداشته باشه، گفتیم در دختر خانمایی که کیستای به حساب سیمپل سیست یک طرفه یا دو طرفه پیدا میشه، اگر اعراض نداشته باشه، مریض درد نداشته باشه، کدام عادت ماهوار نامنظم نداشته باشه، ممکن است در ظرف 2 تا 3 ماه او خودش رشف شود و ضرورت به تداوی نداشته باشه تا وقتی که کیست سایزش از 8 سانتی متر بلندتر شود. یعنی وقتی که کیست اگه سایزش از 8 سانتی کلانتر میشه، این خطرات ترشن یا تداورش بیشتر میشه. یکی دیگه ای که ممکن است در داخل خونریزی های در داخل بکنه که او به نام هموراژیک کیست یا چاکلیت کیست یاد میشه، به او تبدیل شود. در این حالت است که مریض دردناک می باشه همون کیستش و در پولش ممکن است بعض وقتا انتانات مداخله بکنه و این انتانات که مداخله کرد سبب ایجاد آبسه در مصاحبه میشه، همون کیست به آبسه تبدیل میشه، مریض با تب و با درد شدید مراجعه میکنه و این حالت است که باید تداوی بکنه. شما بیشترم گفتین د غوښې رسولۍ چې ورته وایي هغه نه بیا
کیست هایی که یکی خو کیست های امی عبودانه را منتشر کردیم، شکل دیگه عبارت است از شکل رسولی دانه یا فبروم، بله فبروم یا مایوم است که هم ساختمان هایی هستند که در داخل رحم مربوط خود رحم است ساختمان و بعضا در تخمدان ها هم تشکل میکنه. در خود رحم کسی به سه شکل دیده میشه که به شکل سب موکوس در داخل رحم به شکل پولیپا دیده میشه، سب سیروس که بیرون از عضله رحم در جدار بیرونی رحم دیده میشه و شکل مایوم که در خود عضله رحم است دیده میشه. اینا باز بعضا مشکلات ایجاد میکنه در مریضا، زیاد مشکلات ایجاد میکنه. ما فکر میکنیم که یک شخص که د اوبو دانه دوا سره بخیش خود غوخه کم ای د بدبختانه نو هغه بیا اپریشن ته ضرورت لري، خو هغه خدای چې ماشومان لري نو اپریشن څنګه وکي. دماغ لو د مین ورس راځو په دې موضوع باندې بیا نورې خبرې کوم. بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره د مې ته چې تلو د هغې نه مخکې د مې ته چې ولاړو د هغې په منځ کې مې ډاکټر صاحبې سره ویلي چې لږ به نن موږ خپلې د موضوع فوکس چې دی هغه په مجردو نجونو باندې ځکه کېدو چې واده کړي ښځې خو لا بیا هم مېړه ولري نو مېړه ته وایي چې دا مشکل دی، هغه هم خوشبختانه که مېړه ډېر ښه سړی دومره انسانیت ولري چې هغې باندې تداوي وکړي او هغه خبره ده دا مشکل جدي واخلي په وخت باندې د هغې تداوي وکړي نو خو ښه خبره ده. کني هغه غریبانان هم د مشکل سره تر ډېر وخته پورې حلي. بله خبره د مجردو نجونو دا ده چې یو خو هغه دا شرمېږي چې په دې پوه نه دي چې دا واقعا دونه جدي مشکل کیدی شي صحي د هغې دپاره. بیا که په هغې پوه شي که په ډار په طریقه باندې مور ته ووایي نو مور یې بیا وایي چې نه زه د خپل لور قابلې ته ولې ویسم، ما پسې به سبا خلک خبرې کوي او دې خبرې ته پام نه کوي چې دغه لور سبا واده کوي د دې اولاد نه کېږي نو بیا به پرې ته خوري نه پخوي، بیا به تا ته مشکلات دي. نو زه ډاکټر صاحب تاسو دا پوښتنه کومه چې که مخکې د مې تلو تاسو په دې خبره کوئ که د غوښې هغه ولري رسولۍ ولري یوترس کې یا د تخم دانې سره نو که دا راته وایي که دا د باندې د خوایي باندې ته نو هغه ځکه چې د هغې علاج فکر کوم چې دوا سره نه دی باید اپریټ شي. خب در خانم هایی که یا دختر خانم هایی که در رحمشان چی دارن رسوله‌ای دارن یا دانه یا فبروم، بله فبروم ما میگیم، فبروما یا مایوما میگیم، اونا رو دارن. اونا بعض وقتا امی کتلات هم که در رحم دیده میشه بعضا به شکل تصادفی کشف میشه، یعنی اصلا عراض نمی داشته باشه. ولی عراض چی وقت پیدا میکنه؟ وقتی که به نگروز مواجه شوه، یعنی جریان خونش کم شوه یا مثلا منتن شوه، در اون وقت است که عیناً مثل کیستایی که از آب گفتیم است اونا اگر منتن میشن در اون وقتی درد و ناراحتی پیدا میکنه یا نزد خانم یا دختر خانم خونریزی پیدا میشه که اون وقت خصوصا شکل سبموکوزش که در داخل رحم است، در داخل رحم اگر اون مثلا منتن میشه و یا جریان خونش کم میشه به اسکمی مواجه میشه و یا منتن میشه، این امکان داره که سبب ازی شود که اعراض نزد دختر خانم یا خانم پیدا بکنه. و یکی از علل انفرتیلیتی یا بیاولادی هم این شکل هست که در داخل رحم است، شکل سبسیروز و یا شکل مایومش که در خود عضله رحم است ممکن است که سبب بیاولادی شود. و یک خوبی هی است که زیادتر وقتا ما قدر مواجه با این شکل که سبب بیاولادی شود نیستیم. مثلا مریض است مراجعه میکنه که پیشش فبروم کشف میشه یا دیده میشه ولی خوشبختانه حمل میگیره یا صاحب اولاد میشه. یعنی اوکی تاسو چې د رحم نه باندې چې د هغې سره رسولۍ کیږي نو هغه که خونریزي ونه لري یا درد ونه لري یا کوم نور تکلیف ونه لري نو کولی شي چې هغه نجلۍ
کوشنۍ پیدا کولی شي. بله. صحیح ده. او بله خبرداره چې کله هم دا خپرونه تاسو ګوري، زه تاسو یو خواستو کوم که څوک کومې نجلۍ چې وینې الواد نه لري او د هغې تخمدانې د بار خوان هغه د غوښې رسولۍ ولري، که کومه ډاکټر درته وایي چې اپریټ کوو نو پلیز اپریټ نه کوئ، ځکه چې دې سره ستاسو یوټرس یعنې تخمدانۍ کیدای شي چې ډېره مینه شي او ستاسو کوچنی کوم وخت کې تاسو حمل واخلئ پرگننت شي نو کیدای شي چې هغه بلاست شي هغه خب در واقعات که مریض مثلا بسیار زیاد به تکلیف باشه، مشکل باشه، خصوصا در خانم هایی که ازدواج کردن در اونا بیخی یک مسئله جداست، یا مثلا خانم هایی که سنشان از 45 بالاست اونا مثلا امی فبروم یا مایوم در رحم خود دارن، اونا تداوی از اونا بیخی متفاوت است نسبت به کسایی که مجرد هستن و این کیستا در اونا امی فبروما دیده میشه. موضوع بحث تخمدان های بود در امی کیستای بود در تخمدان، ایره براتون بگویم که در خانم هایی که پی سی او دارن یا دختر خانم هایی که پی سی او دارن اونا باید حتما خود تداوی بکنن، حتما نزد دکتر مراجعه بکنین، چون آل بیخی یک تعداد زیاد خانم ها دختر خانم ها پی سی او را بیخی میشناسن، همگی میفهمه که پی سی او مثلا چی از پولیکیستیک اووری است، تخمک های کوچکی است که به شکل مولتیپل در هر دو طرف در تخمدان ها و یا در یک طرف و دیده میشه. بعضی اعراض علائم را در خانم یا در دختر خانم ایجاد میکنه که از قبیل قطع عادت ماهوار است، رویدن موی در صورت است، در صدر است، به وجود آمدن اکنه یا بخار در صورت است و یا بعضا به وجود آمدن لکه ها در صورت یا در رو می باشه که از باعث بلند رفتن سوی آندروژن در خونشان که یک هورمون مردانه است او به وجود می بنان اونا حتما مواجه میشن و ایره تداوی میکنن، متوجه این مسئله میشن و تداوی میکنن. بنان خوب است که در صورت که دختر خانم ها و خانم ها به این مشکلات مواجه میشن، در صورت که اعراض پیدا میکنن حتما او رو تداوی بکنن. د دې تاسو دلته ناست یاست نو غواړم چې یو بله پوښتنه له تاسو څخه وکړم، ولې زموږ موضوع سیست یا کیست ته، خو غواړم چې چرک څه ته وایي، صحیح ده، او دا څومره نقص لري یوې میرمنې ته؟ خب بعض وقتا رحم یک ساختمان است که به بیرو او به حساب کانتکت داره یا در تماس است همیشه و از طریق اون ممکن است بعض انتانات یا میکروبا داخل شود و داخل رحم همون تن بسازه که اینه ما چرک رحم میگیم یا به نام پی آی دی مریضا میگن میشناسن. و بعض وقتا مریضا با درد و با ناراحتی و حتی قطع عادت ماهوار و یا ازدیاد بیش از حد عادت ماهوار نزد دکتر مراجعه میکنن که بعد از اینکه نزد مریض معاینات تکمیل میشه، اولتراساوند نزد صورت میگیره، دیده میشه که خانم مصاب پی آی دی یا چرک رحم است. چی رقم مثلا چی مشکل زن ببینه که بگه که نه این چرک است باید پیش دکتر برم؟ خب بعضا خانم ها از درد قسمت سفلی بطن حکایه میکنن، اما تا دیگه درد قسمت سفلی شکم خود حکایه میکنن بدون مریضی هم ممکن است که تغییرات عادت ماهوار رخ بده، ولی در عادت ماهوار مثلا ممکن است درد داشته باشه، درد در کمر خود احساس میکنن، در زمانی که کانتاکت می داشته باشن مریض از درد شدید حکایه میکنن و بعضا اگر بسیار شکل پیشرفته باشه افرازات چیرکی میبینن خودشان و همچنان ممکن است تب و درد بسیار شدید داشته باشن که اونا رو مجبور بسازه که نزد دکتر مراجعه بکنن و به حساب پشت خود بگردن. صحیح، یعنی داسې مواد خارجي کې د هغې د بدن نه چې هغې ته معلومیږي چې نورمال باید یو انسان کې نه اوسیږي، صحیح ده، نو هغه باید ډاکټر ته ځان ورسوي. د دې نه مخکې چې د هغې دا مشکل ډېر شي. ډېره زیاته مننه. زه د یلدا جانې خواته، یلدا جانې دا د د چکن وینګز خور دې پخ کړی یعنی تقریبا هماغسې خو د سبزو توپونه بله ورته وایي چې تاسو پخ کړي. ښه، نو ډېر خوندور او پروګرام هم وخت ختمیږي، نو خلاصیږي. زه یم چې ډاکټر صاحب لاړ به شو هغلته او به ګورو چې مې خوراک چې ټول جوړ کړه او زه به ټولو خویندو ته دا خواست کوم چې د خپل صحت په باره کې ډېر زیات متوجه اوسي چې خدای دې نه کړي چې دا مشکل دومره زیات شي چې بیا تاسو په حل باندې یعنې ډېرې پیسې پرې ولګي یا موږ په افغانستان کې بیا هم صحي مشکلات ډېر زیات لرو، هغه ځای ته ورسېږي چې پیسې پرې ډېره لګي یا موږ دلته تداوي نشو کولی. نو متوجه اوسېږي خپل ځان ته. موږ د ډوډۍ نوشجان کوو، د شکل نه معلومېږي چې ډېره زیاته خوندوره ده. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب ستاسو څخه او تاسو هم په لوی الله سپارم. شپه په خیر، تل د افغانستان. د الله په امان.